نعرة تكبير. الله أكبر. الله أكبر. أفغانستان إسلامي أمارة زندباد. أفغانستان إسلامي أمارة زندباد. أمير المؤمنين شيخ الحديث والتفسير حضرة مولانا هيبة الله أخوندزاده صاحب زندباد. أمير المؤمنين شيخ الحديث والتفسير حضرة مولانا هيبة الله أخوندزاده صاحب زندباد. قراولات المجاهدين دنوي على قدر أمير المؤمنين حضرة علامة شيخ الحديث والتفسير هبة الله أخوندزاده صاحب سره د خپل والي صاحب په توسط باندې بیعت کوو. ټول مسؤلین د فراه ولایت نظامي قومندانان مجاهدین د والي صاحب الحاج عبدالخالق اخوند په لاس باندې بیعت کوو. ټولو ملګرو تاسو ووایئ ستاسو دا بیعت ته اماده یاست؟ الله جل جلاله په کتاب د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په سنت په خوښۍ او سختۍ په که مو خوښه وي که مو نه وي خوښه د الله په کتاب د الله په قرآن باندې د اهل سنت والجماعت په عقیده باندې د خپل نوي امیر المؤمنین حضرت علامه هبة الله اخوندزاده صاحب سره بیعت کوو. زموږ د ټولو بیعت دی. لاسونه پورته أفغانستان إسلامي إمارات. أفغانستان إسلامي إمارات. أفغانستان إسلامي إمارات. أمير المؤمنين حضرة مولانا شيخ هيبة الله أخوندزاده.